یو ښځه چې د خاوند لاس ډیره زیاته تنګه شو او د هغې خبره طلاق ته راورسېده نو هغې ښځې خپل بچي ځان سره راروان کړ او د خاوند کور یې پرېښودو او د هغې په کلي کې یو مالدار او خوش اخلاقه کس و د هغې دروازه یې وټکوله. هلته چې کله لاړل د هغې نوکر راووتو هغه ورته وویل چې ستا د چا سره کار دی؟ نو ښځې ورته وویل چې زما ستا د مالک سره کار دی. او نوکر ورته وویل چې مالک سره ستا څه کار دی او ته د هغه څه یې؟ نو ښځې ورته وویل چې مالک ته دې ووایه چې ستا خور راغلی او بهر ولاړه ده. هغه نوکر سوچ کاوه چې د مالک خو څه قسم خور نشته، خو بهرحال د کنفرمیشن دپاره دننه لاړی او مالک ته وویل چې دغه شان بهر یوه ښځه راغلې وایي چې زه د مالک خور یم. مالک وویل چې زما خو څه خور نشته دی، خو بهرحال زه دغه ښځې ته ووایه چې دننه راشه. کله چې دغه ښځه دننه لاړه نو هغه مالک ورته وویل، هغه مالداره سړي ورته وویل چې ته څوک یې او د چا سره د کار دی او څه کار دی؟ نو هغه ښځې ورته وویل چې زه د آدم علیه السلام لور یم. نو د مالدار سړي ځان سره سوچ وکړو چې یاره په واقع دا ښځه حاجتمنده ده او ضرورتمنده ده، زه به ولنی کس یم چې دې ښځې مدد وکړم. نو هغه مالداره کس او خوش اخلاقه کس ورته وویل چې خورې خدمت وایه، زه ستا لپاره څه وکړم؟ ښځې ورته وویل چې تا ته د غربت د ذایقې پته نشته چې دا غربت څومره ډېر زیات تریخ شیز دی. د دغه غربت د وجې زه د خپل کور راوتلی یم او د خاوند سره زما خبره طلاق ته رارسېدلې ده. آیا تا سره داسې څه شته چې د قیامت د ورځې دپاره ته مال راکړي؟ تا سره چې سم در سره دي دا به ټول ختم شي، خو هغه څه به ستا سره باقي پاتې شي کوم چې تا د الله په لاره کې ورکړي. دا ښځې چې کله دا خبرې د مالداره سړي ته وکړې، د مالداره سړي ورته وویل چې دا خبرې تا کمې وکړې دا ماته دوباره دوهراو کړه. چې کله ته په دویم ځل باندې دا خبرې وکړلې نو د مالک د مالداره سړي ورته وویل چې دا خبرې ماته په دریم ځل بیا وکړه. د ښځې ورته پر دریم ځل باندې دا خبرې وکړې او دا خبرې ورته ریپیټ او دوهراو کړلې. د سړي ورته وویل چې ماته په څلورم ځل باندې وکړه. د ښځې ورته وویل چې خفه نه شي، ما خو ویل چې ته به زما څه لږ ډېر مدد وکړې، خو ته ما هسې ذلیله کې او ته زما څه قسم مدد نه کول غواړې. نو د سړي ورته وویل چې خورې د الله په ذات مې د قسم دا کمې خبرې چې تا وکړې دا زما زړه ته پرېوتلې. که تا 1000 ځل دا خبرې دغه شانته کې دوهراو کړې وې نو د هر ځل په بدله کې به تا له ما 1000 درهم درکړي وې. هغې نه بعد دغه مالداره سړي خپل نوکرانو ته وویل چې د ښځې له 100 خوان ورکوي، 100 ورله ګډې ورکوي او چې څومره هم مال دولت غواړي هغه ورله هم ورکوي او ښه په حیا او عزت سره رخصت کوي. د هغې نه بعد د مالک د وینا مطابق هغې نوکرانو دغې ښځې ته هر څه ورکړه او ښه په حیا او عزت سره رخصت کړله. د دې کهانۍ حوالې سره ستاسو خپل څه رایې د هغه سره هم کمنټ کې شامل کړئ. انشاءالله ملاویږو نوي ویډیو کې، تر هغه د الله کې اجازه، د الله په امان.